هادية زي دي. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى في مقام آخر: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
وقال تعالى في مقام آخر إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم وقال تعالى في مقام آخر يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام ډېر محترم مسلمانان ورونو او بکور کې ناس و میاندو او خویاندو د ټولو نه اول خو د بیان ابتدا کې زه الله تعالی نه توفیق غواړم چې ما ته د صحیح وینا او تاسو ټولو ته د صحیح اورېدو توفیق درکړي او دې پسې دا دعا کوم چې الله تعالی زما والدې مرحومی او زموږ د ټولو استاذو د ټولو مشرانو ته چې څوک په سفر آخرت تللي دي هغې ته مغفرت نصیب کړي او دې سره تړلې خبره چې تاسو چاهم زما والدې مرحومې ته غایبانه دعا کړې دا یا جنازې ته راغلی یا تعزیت ته راغلی الله تعالی تاسو ته د دنیا او د آخرت خیر او خوشحالۍ نصیب کړي په ذهن کې مې یو څو موضوعات ګرځېدل یو خو دا چې زما والده په سفر آخرت تللې ده او یقینا مونږ الله نه غواړو چې یا الله دا لویه صدمه په دې باندې مونږ ته صبر او اجر راکړي او دویمه ده چې مرګ خو یو حتمي او یقیني امر د دې نه مفر او تیښته نشته او دویمه ده چې مسلمان د ایمان راوړو نه بعد د دنه مطلوب دا دی چې دی په دین کې استقامت خپل کړي او چې دی کله صاحب استقامت شي نو یقینا دی به د دعوت په باب کې کارګر وي او د دعوت نه زیات اهم کار په دین کې بل نشته او څلورمه ده چې جهاد یو جاری ساری عمل دی دا د مسلمانانو په مسؤلیاتو کې او ذمہ دارو کې داخل دی او بیا دا چې موجوده وخت کې مسلمانان او بالخصوص په فلسطین کې زمونږ وروڼه او خویندې هغوی ډېر د مصائبو نه تیریږي نو د هغې دپاره تفاولا د سورې صف آیتونه مې ذکر کړي چې الله ته خو ذات قدیم ستا په ذات کې هم تغیر نه راځي په صفاتو کې دې هم تغیر نه راځي په ماضي کې تا د مفلوق الحال مسلمانانو اعانت او ملاتړ کړی دی اغای دې ظالم د ظلم نه خلاص کړی او اغای دې فتح یاب کړی دي اگر چې د هغوی عمل د دې لپاره جالب او مختزی و زمونږ عمل د هغه مرتبه خو نه دی
خو یا الله دا قافلی مرگری خویو نتمن سرم آغا احسانو کا لکا ماضی کی چلی مسلمانانو سر کرے او زمون تا غرونا خوین دے دا دا صحیونیت او دا صحائنو دا ظلم نخلاص کے او دا ظالمان یا الله پا یو بل راو لگے محترم ورون دا دیر مدیبات تاثر اللہ تعالی دا ملاقات موقع آگر اگر کی عموماً بدا ملاقات زما استاس ہو دا خوشالے پاساس کی در او دیکھ رز زما راتک پا غم شویلے او غم و ماغا کہ اگر مسیل نہ لری مسیل ذکر نہ لری جنہ کو دا پلار دوئیم مثال ہوئی ہے انہیں دا مور دوئیم مثال ہوئی دا فارسی او شاعر دا آغا پلار وفاد نا آغا پا آغا غم پانے یو شعر ہوئی جہان من در ہجری پیدر کم ترز یعقوب نیس او پی سر گم کردہ بودو ما پیدر گم کردہ جز ما حالت دپلار پا ہجران کی دی یعقوب علیہ صلات و سلام نکم ندے بلکہ زیاد دے ذکر کیا اگر نزوی رکسے ہونا دو زوی مثال بلا دیوی دا غی ہونا سنور مو خما خو پلار رک کردے دن بل پلار خونی دغرنگی ما مور رک کردے دن بلا مور خونش دا بس دا خود خیر او دو دعای او مرکزو چی غدا اللہ تعالیٰ پا قضا و قدر بانے اللہ طرف دلالا او دا یو امر حتمی دے دا دین تیخ تا خونش دا ذکر تانسو کم علماء تو علماء جناس یہی نو دا مسئلہ کو ابتدائی کتابونو کی ویلشی چی دا عالم حادث دے دا عالم ارسطو عالم قدیم دے نو چی قدیم دے نو دا پوجود کی پخپل راغل دے خود چلے دو دا پارا ورطا دی یو جعل علت ضرورت دے نو چلے یہ یو جعل و علت و محرک دے شاکا نو اس بیامن ورطا ہوئے کہ رسول کا کا دا قدیم دے پس معنی و پس تصور قدیم دے نو اگر ہوئے کہ اگر چی قدم ہے اگر اتبی خودے دے کم چی اللہ قدم دے یا خالق قدم دے او فی الجملہ قدیم دے مانا تالا چی متخلف دے آگا قدیم ذاتینا داگنا عروس تا دے نمونگو چی دا تخلق دے پچی پیدا کرنے دا بیاد خدوس دے لیلے فاغی مثال ورکڑے دے چی دا دوارا پا یوں وقت دی لکہ دا لاز او دا چابہ حرکت اگر چی دا چابی چلی خوی لاز او دا دوار حرکات پا یو وقت پیدا کی گی او پا دی بانی نتیجہ مرتب کی گی چی جرندہ کلا گی خدا یہ متروک مذہب دے و بازی فلسفہ وی چی دا انتصاب ہی غلط تے رسمی دا خبار تقدیر عالم دے حادث او ہر غشے کی حادث وی نو یو خدا چی دا با تغیر پذیر وی او دوی مدا چی سور مدی پوری دے چلی گی نو پخپلو چلی دو کی مدی یو جعل محتاج وی چی اگر بے چلی او دوی مدا چی دکی کل احتیاج را دے نو دا احتیاج پخپل تقاضا دا فنا کئی چی ندے با فنا کی گی او سلورم وربان مرتب کئی جدا مشاہدہ دا جو شیون پیدا کی گی او فنا کی گی
انسانان پیدا کیږي او فنا کیږي، نو دغه رنګه مرګ هم یو حتمي امر دی چې څوک هم پیدا شوی نه دی به مریږي خامخا. خو اوس چې څوک مړ شي ستا قریب به وي، ستا رشته دار به وي، ستا متعلق به وي، ستا دوست به وي. نو چونکه انسان کې خو انس او الفت دی، او انس او الفت چې کله وي او څومره مزه ورکوي، نو که دغه تعلق په یو قسم یا په بل قسم ختم شي، نو درد او غم یې هم د هغې لیول او د هغې سطحېږي. د دې وجې په اولاد هم سړی دردېږي، په والدین هم دردېږي، په رونو خویندو هم دردېږي، په رشته دارو هم دردېږي، په دوستانو احبابو هم دردېږي، په متعلقینو هم دردېږي چې کله په کیسو کې وفات کېږي. اگرچه دې درد کې مدارج او مراتب وي، چې په والدینو تر کومه حده دردېږي، په اولاد تر کومه حده دردېږي، او په نورو اقاربو یا احبابو تر کومه حده دردېږي، نو الله تعالی د داسې تکلیف او د مصیبت په موقع موږ ته حکم وکړو چې یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. تاسو دوه کاره کوئ، الله نه اعانت غواړئ، یعنی خیراتی شی مه غواړئ، څه کوئ نو الله نه غواړئ، ځکه چې د غوښتو دپاره لومړی تقرب الی الله پکار دی. چې هغه سره رجسټرډ خوشي، نو چې رجسټرډ شوی نه وي ورسره، نو هغه ته څه شی ته غواړئ؟ ستا نوم نشته هلته. د دې وجې بار بار مونږ ځان رجسټرډ کوي د عباداتو په اساس، او بیا د الله نه غواړو. نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم عبادت به وکړ، نو د هغې نه بعد به دعا کوله، مونځ به وکړ، دعا به کوله، روژه به ونیسله، افطار وخت کې دعا به کوله، صدقه به وکړه، دعا به کوله، حج کې مختلف مناسک به ادا کړ، طواف به وکړه، دعا به کوله، سعی به وکړه، دعا به کوله، وقوف د عرفات به وکړه، دعا به کوله، وقوف د مستلفې به وکړه، نصار به دعا کوله، جمرات به وویستل، دعا به کوله. خبر هم ذهن کې راځي. اوس دا دلیل د دې دی چې دعا ته خو ته محتاج یې، او الله تعالی مشکل کشا حاجت روا او کارساز دی، نو دعا خو به هغه نه غواړې هر وخت غوښتی شي، خو د دې دپاره څه زمینه مساعد کول پکار دي، د دې دپاره څه میدان پیدا کول پکار دي، او هغه میدان عبادت سره پیدا کیږي. ابراهیم علیه السلام الله ورته حکم وکړ چې بیت الله آباد کا، لکه قرآن کریم فرمایي وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. إِبْرَاهِيمُ وَإِسْمَاعِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ دُعَاءُ بَيْتُ اللَّهِ تَعْمِيرُ د تعمیر او عمارت تکمیل نه بعد دعا کولا چه ربنا تقبل منا، او زمون پروردگار زمون دا سای زمون دا عمل زمون قبول کی، او قبولی گی عمل کلا چه دار پر اخلاص تام بانے کری. سانو من ذکر کو چه ایمان و عقیدہ دا فعل او عمل دا زرے دے، او نور عمل دا افعال د جوارح او د اعضاء دي. د زړه عمل دا د یو قبیل دی، او د اعضاء عمل دا د بل قبیل دی. اوس دا دواړه یو بل سره سلیخ ناخلي،
ذکر دے دی منبع و مصدر جدا فطرت لری دا زلو زان لا فطرت تے او دا آزاو زان لا فطرت تے نو دا دا سدہ لکا دیوان تیرے پا خطو پانے جو رکھئی او دا پاسا تی سیمٹ تا پے نو دا دا خطو دیوال دا سیمٹ لے و ناخلی چیوی پی تا پی دارا ورزائی ذکر چیل اوی پا میس کی تبعی مناسبت نیشتا خطا فطرتن دا نرم دا او سیمن فطرتن دا سخت دی کیونکہ فطری مناسبت نیشتا دی وجہ جور ناخلی دی وجہ جو ناخلی زمون خودلتا آبادے دا گٹو خطو دا گٹو دا خختو دا سیمنٹو بھی دا زمون آغا وطن کی چکم زمون گا اسیگو نو آلتا طول کورن دا لرگو بھی دیوانون ہم دا لرگو بھی چتے ہم دا لرگو بھی اس لرگے خدا سے شیرے چکا باران پی کی کے او بیا پنورو لگی نو خرابی بھی ناغی اغیل دا سیمت لی اوور کئی اس لرگے دا دا فطرت ہم لرم دے اور دا سیمت سخت دے نو دوی بیا لے اونا خلی ناغوی دا نریز دا سیم اتار گو لیتیوی دا دی جالوی نو پا دا دیوال باندے دا جالو لگئی او دا غین بعد بیا والا دا سیموٹو لیو ورکی نو چی دا پرستر والا ورکی نو کیونکہ میس کے دا رابط موجود شو نو بیا اغا منگور تستکو وایو چی او سکی مصری وی سکو کئی نو دا غستکو ور سر بیا تین سی زکا چی پا دی میس کی یو تلون پیدا شو خوستا با وای چی اس پا نا خود سیموٹو نم زیادہ سختی نو تخو وای چی سخت و نرم فطری مناسبت نلی دیو بر سر انخلی نا کیونکہ اغا جالوی نو پا دا میس کی کم خالی زائی چی بے نا اغد دی اس پا نی پا طبیعت کی دا شے پیدا کچی او نرمی پا کی راستا دا معتدل و متوازن کر لہذا اغستکو اغا آگے دیوال سر انخلی نو اس سے کلا دغا عقیدہ و ایمان دزرا عمل دے او نور اعمال دا دا جوارے ہو دی نو مناسبتی او بل سر نیشتا نو از دا اعمال زمونگا با دی عقیدہ و ایمان سر سمیختی جی سلگا نو ردی لپار میسکی با یو رابط ورطا لگے او آغا رابط دے اخلاص نو چی دا اخلاص پا میمس کے راشی نو دے دا عمل دا مربوط کی عقیدی او ایمان سر او دے وجنا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما الاعمال بالنیات انما الاعمال بالنیات سمانا دا یو کس ہوئے ہیں دا دار و مدار پر یہ تنہیں دے بالکل غلط صحیح دیکھا تو حنفی کارخان بولی سے اس بلان سے بغیر نہیں یہ تبا آغل تھا دا تبرید دا آزاد پارا او دسو کی لیکن دار و مدار پر نیت بانی بیا موس پہ کولے سے وایا موس پہ کولے سے کہنا کولے سے پہ لیکن اس دار و مدار پر نیت باندے ہو نتنے خطا کرے نہ دے نتنے نیت دے نہ دے کرے نہ او دس دے نہ دے سے نو چی او دست دلنے سے طالبان من سنگا کے زبا پا خیال زچے تلیم تاز طور شوافے شویئے دا غطا چی ہوئے دا مذہب دا جمہور ہو دے نو جمہور وی چی انما مدار والعمال بالنیات عمال موقوف تی پر یدبانے امام رحمت اللہ علیہ فرمائی چی کم امور حسیئی دا غی نیت ضرورت نی دا غی پا محسوس انداز بانے نتیجہ مرتب کی دا بابا بلا شہر ہے دے بابا کے خدای وجیب دماغ لگو دی تھی ناغا بابا وی کہ او دست محسوس شہر ہے غایت او مقصد دا او دست دے طہارت حاصل ہو نکتانیت کرے او کدی نہیں کرے چلاس بے اوینزن لپاکی گی بکنا او چی مختی اوینزن ناغا وی چی غایت خواہ حاصل شہر چی غایت حاصل شہر موس بولے نشو پرے صحیح نو جمہور وی کسرے پا باران کے روانے دیر تیز بارانی او سر تخپو پا آگئی باران بانے اولان بیگی خودے پا در پاکائی بانے منسکولے شیئے گئی نا
ذکر دی نیت دا او دس نلے کڑی ایمان صلی اللہ علیہ فرمائے بس چھے ولی لامبو اور بس خودے پاکستان پہ پاکستان ورزی دے او دس پہ منز دے کئی سرے کئی منز دے کئی جمہور وینا چھے کل باران تیس شروع شا دے پکی روان دے نبایت چھے آغا وقت نیت دے وضو او کی پدے باران او پہ غسل المطار باندے نخو بس چھے نیتو کی نبیا پہ منز کوریش ذکر چھے مدار دے آمالو پہ نیت باندے دے امام رحمت اللہ علیہ فرمائی انما ثواب الاعمال بالنیات دا اعمال ثواب اللہ دنیت پا اساس ور گئی ذکر بلا دے اعمال بلا نیت صحیح صحیح ما تاز دپارا کتاب لکھلے و تاز کتاب گو رہی القواعد الفقہیہ فی المذاہب الاربعہ فدے کہلتے ہو قائدہ میں لکھلے لا عمل الا بالنیہ نائے کہ میں دا ٹول تفصیلات لکھلی تھی ہو بازے علماء حضرات ہوئی میں اغلق مشکل دے کہ لاغ مشرح شن خبئی مجھے شرح ہی لکھو پخبل کتاب ما وی لگ با مفصل اولی کم نبیا میں یو بل مفصل تاسل اولی کم النخبت الذکیت والذکیہ فی القواعد الفقہیہ النخبت الذکیت والذکیہ بالذال والذہ فی القواعد الفقہیہ ڈاکٹر جاور رحمان تو بھئی اوبل پی ایچ ڈی اگر بانے کے بس صحیح ہے باہر تقدیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ انما الاعمال بالنیات دا اعمال مدار دا جمہور پنزبان لے پنیت دے دا اعمال سواب دے امام ابو حنیف پنزبان دے دیکھ زور سر پنیت دے نو سمرہ دا خلاف بس ظاہر ہے نو گدا چاہوئے نو لئے روپے ورکو فیو روپے دیر دنیا کی گئی فکر دا پاکستان روپے خورس پر رفت بر اخیج صحیح دا نو سوکوئے سمرہ دا خلاف اسے تاسو ذہن کشتا کمزوری دارا چھے تاسو اگر ایک پرسکو لینے شئے تعبیر ان شیخ کولے اللہ تعالیٰ دے ممتاز طور تر تعبیر توفیق رکھ نمو درم رو سمرد خلاف بدیس باندے ظاہر شی چی دغت دے نیت عمل دے کلے دے او منز دے پہ اوکر نفریزہ با دے ادا شی خود دے او دست تا تا حس سواب نمیلاوی جی دے او دست تا تا حس سواب نمیلاوی جی دے باندے غر المحجلون من آثار الوضوء من مرتب کی گئی نمرتب کی گئی ذکر چھے دید پارا ستانیت لازم دے چھے دا شے محسوس دا عبادت رنگ واخلی چھے دے سو اخلی دا عبادت رنگ واخلی نو چھے دا عبادت رنگ واقفتنا غر المحجلون من آثار الوضوء خبر اب مانے پوچھا کہ پیونے شوئے اور دے وجہ فا احمل کے دا اخلاص و مراتب و مداری دی مونگا الحمدللہ دا سار موس کرے دے کڑے مدہ کنا تولو کرے دے خو ممکن دے تا دمر اخلاص تا کرے چی تالے پہ اللہ سلنے کا ادھر کی اما لگ گڑ وڑ کرے شاید چی پینزب عمرہ کی اقرابہ نکی حالانکہ موس کو تاہم کرے دے ہم آگا شان بکرے سنگ شریعت ہوئی تاہم آگا شان کرے سنگ شریعت ہوئی خوستا پہ حمل کے اخلاص دیر روزما پائے گی دیر اخلاص نو تی خبر پوئی گئی کہ نا آو کنے اللہ سے ناشنا ناشنا خبری کو ڈاکٹر ضیاءُ الرحمان سے زمان کا مرگر ہے ڈاکٹر صالح الدین سے پاتشی ہوئے دے ناغوس عبدالعی خان یو سوائے کیسے شئے دے چیئرمین دے اسلامک سٹڈیز ناغو دارا پختو تفسیر لاچاپ پوچھ لاچاپ نو چی کلمی اگے دیکھ پل دے پی ایش ڈی مرگر اتوار کرو چی دی بانے مقالہ لی گئی نو پاغی کی دا اغا پی ایچ ڈی دا سکالرانو اغا زمان پا تفسیر بانے پی ایچ ڈی تیسیز لکل دا اغی امام ابو حنیفہ دا دے زکر دیر امبے ہو نو دا پا فاتحہ و بقرہ بانے لکل نور ملگر یو بل مرگر پا آل امران و نسا بانے لکی نو تروس اپنی دشپک مرگری سورہ نور پر ہو رسے سورہ یونس پوری نو بار تقدیر حرم میں کوس دادتا ہے بل حضوی میں دی حجیت حدیث بانی یا دی رائے بانی وہ بلے مقالوں نہیں کہا
چه کم از کم سلسپی دلس پی ایش دی خوری دی غاڑا کس رن نزدی بس لکل دی نبار تقدیر عرض بے کوستاس خدمت کی چه وزدا اخلاص یا خلوص نیت آغشے دے چه داستا آمال واقلی استاد عقیدی اور ایمان سرے اوڑا گئی ستا کوشی صحیح صحیح کرتے ہیں ناظرین عرض بے کوستاس خدمت کی چه اللہ تعالیٰ فرمائی يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإيمان والو الله نعانت وإمداد غالي صبر سرا أو مستر الصبر خطاس تمالوم دي ستوي إمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه فرمي كل صبر في القرآن فهو بمعنى الاستقامة يكون زعم صبر قرآن كي ذكري دا تو معنى دي استقامت دي نمو بیا واپس بابا خضوری بابا تب نہیں سوائے امام رحمت اللہ علیہ فرمائی الصبر والاستقامت متلازمان اگو صبر و استقامت دا متلازم دی دا توینز دی سلی توینز پیج نی دو بچی چی پیوزا پیدا شوی تو ما شما اگو دا توینز دی دا ایرازیوم یوزای اوزیوم یوزای نکہ یو سلی کی صبر وی لازمان پاک استقامت دی او کہ یو بندہ کی استقامت کی نفاق بلا زمان صبر ہوں گی دس نشی کے دے کہ صابر سڑے با بے استقامت ہے یا استقامت والا سڑے با بے صبر ہے نو بابا فرمائی اس ضرورت نیستے چھے کل صبر ان فی القرآن فوق مانا استقامت وہ چی یو دے ذکر شا دا مستغنی شا دا ذکر دا آخر ناغور فرمورات دے صحیح شو یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ایمان والو اللہ نے غانت و انداد غالی صبر سرا و صلاة مصر حضر شیخ و شیخ مولا حسین لیسے برحمت اللہ علیہ اگر فرمائی کہ دے آیت کی بالخصوص دا صبر نا روزہ مراد دا ربر صبر روزہ مراد دا او دلیلوں نے دو دی دلیلوں نے یو خدا کہ قریب ذکر دا صلاة سرا نکم زی چی مجھ ذکر شی لازمان متبادر زین تسر آزی روجہ رازی نو او خلقو او ایمان والاو خداین امدادو والی روجی سر او منز سر او دین دلیل دادے چی حدیث دا سلمان فارسی کی چی امام بحقی نکل کردے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رمضان متعلق ہوئی وہو شہر الصبر وہو چی داد صبر میں آشتا او صبر سے تو ہوئی نو صبر لغتاً حبس دے سشیلی حبس دے منع دا نو اس پر دے صبر کے حبس او منع دا دے وجہ صوفیہ درے انواع ذکر گئی یو تاغوی وی صبر علی الطاعت دین تاغوی وی صبر علی المعصیت او درین تاغوی وی صبر علی المصیبت زان طول پتاعت باندے زان ترل دا معصیتنا او زان ترل پا مصیبت بانے چی شکوا نہ ہوگی اس خبر ہمارے پوچھ رہے نو رمضان اگر کی داد نیوارا شیونا نا پکی موجود دی که موجود ندی تراعات پکستے حالانکہ دا جون جولائی سخت گرمی تند بیا خصوصا خلق چی مزدوری کئی یا زمیدارہ کئی مزدوری کئی یا زمیدارہ کئی اگر سورہ تگیگی کنہ تگیگی او تاعت خودہی صبر حالت تاعت او درم چستگی شہن دا تند مصیبت دے خودہ شکوہ نکی نشیح حسین علیہ احمد اللہ علیہ فرمائے کہ یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة و ایمان والو اللہ نے غانتوں لا تغوالے و صبر او مسترہ یا پروجے او صبر او پروجے او مسترہ او بیا مونگا مشرح کرا تفسیر کی چی دا دوارا ولی مراد دی دا دوارا ذکر چی مانیق دا ایمان دا کفار و بالخصوص دا یہود دا پارا دو شئیو دو شئیو یو لستا پاور او بل لستا ویلت یو حب جاہ او بل حب مال یو دا مال محبت بل دا منصب محبت یو دا مال محبت
او فيروز رحمه الله الديلمي، فيروز لو محدثتي لو نني مسند لي قال لي نغ مسند کی حدیث نقل کرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ مازبانے جائعانے ارسلا فی غنم بے افسد لہا من حرس المرء المال والشرف لدین او کما قال علیہ الصلاة والسلام جو کی شرم خان دا گرلو درمی دا پارا دمر خطرناک او مولک نجی لکہ دا مسلمان دا دین و ایمان دا پارا چا حب مال او حب جا سمر خطرناک او بل حدیث کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته اوی انها هی الحالقه دا ریزر دے دا یختو خولو والا چاڑا دا کدا محبت در کے پیدا شد او وی فرمائے کہ انها لا تحلق الشعر ولكنها تحلق الدین دا داسی چاڑا دا چی وخت مخری دا دین خری دا سکے دا دین خری انها هی الحالقه فان ولكنها لا تحلق الشعر بل تحلق الدين نبي فرمائل يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه مشركين ويهود دبار ما ني وغسلنا يا حب جاء او بل حب مال او قران كريم بل زي فرمائل جل تدار البر حتى تنفقوا مما تحبون نو تاسو خو عامه ترجمه وکړئ دا چندې والا یاد دی د څه والا یاد دی دا مدرسو والا ته ډېر پوخ یاد دی نو مدرسې غریبانه دي څه به کوي چندې به غواړي که نور څه صحیح او الله تعالی دې د عوامو له خیر ورکړي دا ټولې مدرسې دی چلې دا ټولې مدرسې دا دوی چلې زه عموماً مولوي صاحب ته هم وایم ستا دا پټکې دا د عوامو د پیسو دی ستا دا جامه یعنی دی شخصا نه یادوم یعنی دی دینه مې مقصد دی ملا صاحب چې د ملا صاحب پټکې دا د عوامو په پیسو دی د ملا صاحب جامه د عوامو په پیسو ده د ملا صاحب پیزار د عوامو په پیسو دی د ملا صاحب استوګنه د عوامو په پیسو دی او د ملا صاحب موټر سایکل دا هم په عوامو په پیسو دی اوس که دې عوامو چندې بس کوي جمعات چلیږي مدرسه بیا به تم چرته لګیا پکوړې به کېده صاحب مغاړه الله فرمایل چې لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون عموما خو خلک ترجمه وکړي چې لن تنالوا البر تاسو نشئ رسېدی نیکۍ ته تاسو لن تنال البر تاسو نشئ رسېدی نیکۍ ته حتا تنفقوا مما تحبون مگر الا چې تاسو انفاق کوئ تاسو خرچ کوئ د هغه مال چې کوم تاسو ته ډېر خوښ دی نو دا خو ظاهري ترجمه ده خو د اصول التفسیر او د ارتباط په حواله باندې ترجمه مراد نه ده دا ترجمه نو له دې وجه مونږه بله ترجمه کړې ده چې د بیر لفظي معنا خو څه ده او د اعلی درجې نیکی څه شی ده توحید و ایمان نو الله فرمایل چې مشرکین او یهود د پاره معنی او رکاوټ ته حب جا او حب مال چې کدا پیغمبر مې ومنو بیا خو به زه مشر نیم دی به مې مشرې او کدا پیغمبر مې ومنو نو بیا خو زه خلکو جیبونه نشم والی بیا خو به دته ګورم دی بوی دا حرام دی او دا حرام دی او دا حرام دی دا بنه کې او دا بنه کې او دا بنه کې نو ما هلته تفسیر کې لیکلی بیا به تشریح ورکړی چې لن تنالوا البر تاسو نشئ حاصلول ایمان حتا تنفقوا مما تحبون مگر الا چې قرباني کوي هغه شی چې ستاسو ورسره محبت وي انفاق څه شی دی قرباني ده خلاص بس خبر بدل شو حتا تنفقوا مما تحبون مگر الا چې قرباني کوي هغه شی چې ستاسو ورسره محبت او تاسو محبت دی یا مال سرا یا منصب سرا نو چې تر سو مو مال نه قرباني کړي یعنی دې هیڅ د مسلمان نه اخلاص کړي
یا تر سونو منصب نی قربان کرے یعنی دی حرس نمزان نی خلاص کرے نو کلمہ بلے پلارو ہوئی تا چر تا دیتا تی آرے او دغا دو موانعو تا چر پار دیہود رو پارا زکا آگئی او دا مدینی پسادا خلقو بانی سور دی بولا زکا نسبتا رو پاہا تلیم یافتو نسبتا ہرچی دا اوس او خزرج دو غټه قبیله د مدینه منوره تقریبا هر خو زمیدارو کاشتکاران د تخم پیسې به ورسره نه وي د یوې پیسې به ورسره نه وي د بخور پیسې به ورسره نه وي نو یهودو به دوی له قرضې ورکولې په سود باندې یهودو به قرضې ورکولې او نور تعلیم یافته خو نه الف ولم نه ورته په لیکلو نه په لوستلو لهذا یهود چې هغه نسبتاً تعلیم یافته وو نو هغوی په دوی باندې علمي او تعلیمي مشري هم کول هغې علمي تعلیمي مانیټران هم وو او هغې مالي مانیټران هم وو نو هغوی وایي چې که دا پیغمبر مو ومنه نو خو دوی وایي چې سود ناروا دی هغوی به دا قرضې خیراتي خو نه ورکولې په سود به یې ورکولې نو دی خو وایي چې سود ناروا دی نو دغه آمدن لار بنده شوه او چې دی مو مشر ومنه نو بیا خو به دی مشري منصب خو د ده نه زمونږ نه خو منصب هم لاړو اللہ تعالیٰ او فرمائل کہ بس دو قربان ہے اوکے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو هرگز ایمان نشی حاصلو لے ایمان ترسی دے نشی مگر اللہ چی تاسو قربان کئی اغشی چیز تاسو ارسل محبت دے نو صلی اللہ تعالیٰ صرف دا نوئی چی تاسو بیماران جی لدی بیمارے سے علاج ہو بلکہ علاج ہم خیلی چی علاج در پاہم خیلی نہ علاج دی آیت کیوں خود یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة روجے نسائی کہ شاوات کو کنٹرول شی مال حرص دا نہ ختم شی او منس گوئی کہ دخبل بدن بادشاہ یعنی سر پخاور اللہ تا کہہ دے کہ استکبار دا نہ ختم شی جس نہ ختم شی روجے سر بڑے حب مال کمزور شی او من سر بڑے خب جہ کمزور شی نو کہ بس دغه دوا دے کمزور کنا بیا بتیا دے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خبر ہم زین کرازی نو دغه سے قران لگا وے منگ دغه سے قران چ ویلڈنگ شی سنگ شی نو تاسو مې دی حوالہ باندې دو کتاب لیکلی دی یو کو مستقل کتاب دے تعبیرات التحبیرات فی التعبیرات وربط الصور والآیات او بل میں بیاض در لے لکھلے دے اللہ آلی و الدرر فی رب تلایات و الصور صحیح خبا صاحب عبداللہ مولی صاحب خیوات دے قریب سید مولی صاحب ورسرم کار دے کئی او بل مولا سے ہم دے تا تیار نہ دے بلکہ مولا سے خودی تم تیار نہیں چاہا غریب ٹائپنگو کی چاہا آگے بیا نظر ثانیوں کی اور ریویو کی بات تدیر اللہ ڈاکٹر صالح الدین سے ابن خیر ور کی چاہا اس دے پی ایج دی پتہ لگ بانے خبا بین الطلبہ آگے خبا تیسس کئی کنا بکئی تیسس بکئی نو باہر تکبیر اگر یو ریویو بوموش راز میں کو یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة او ایمان والو اللہ نا اعانت و امتاد غالی و صبر سرا او مسترا پروجے او پسبر ان اللہ مغ الصابرین یقینا اللہ تعالی استقامت او صبر والا خلق سر دے دا اللہ تعالی معیت استقامت والا او صبر والا خلق سره دی اوس دا اللہ تعالی دا معیت صبر و استقامت والا نو که سو کافر یا مشرکی نو اللہ هغه سره نه دی کده ور سره وای نو دلته خو صابرین سره مختص کی چې دا اللہ تعالی صابرین سره دی نو هلته مونږ ورته مقدر راوست بالعون والنصر مقدر ورته راوست بالعون والنصر جد امداد پا حوالا دے دے صابرین و مددگار دے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتِ کم کسان چی دا اللہ لائے کی شیدان شی نا غی تموائے چی دا اموات دی دامل دے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتِ ای تموائے چی دامل دی ای تموائے چی دا مڑے اس موقع دی مسئلہ کی انفتی ہو سکی انفتی ہو چی اوری او کناوری علک اوری دل او ناوری دل دا ثانوی خبر ادا اللہ تعالیٰ ذکر کئی دا حیات
چی او نوے قسم حیات دتا میلاو شی او بیا بنیادی خبر دار احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن مسکوی دا ډېر لوی فلسفي دی احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن مسکوی دا ډېر لوی حکیم دی صاحب حکمت دی دیکھ اس بخل کو تا امام راجح حکماء اسلام ہوئی نا احمد ابن یعقوب محمد ابن یعقوب ابن مسکوی اگر یو ډېر عجیب خبر لی کری دا چی خلق ټول دا مرگ نه یریږي کنی یریږي کنی یریږي کنی یریږي اوس مړوم ټول خلق د مرگ نه یریږي نا غوی ونی یریږي نا غوی دا خدشات دی دا څه شی دی نا غوی روم بنای خدشه دا ده چې یو سړی د مرگ متعلق دا تصور نه دی چې مرگ به راشي او بس ختم بشم مرگ به راشي او بس ختم بشم هغه وایي مرگ سره سړی ختمیږي نه مرگ سره سړی ختمیږي نه یو شاعر ویلی دی ہاں سړی راجیب خبره کړې په شاعر مې ځای نه ووتل دا علامه خبره ده نه نه هغه خو ځان له ما بل شاعر خبره کوله سید مولوی صاحب ټلیفون وکړ دا یو ښه سړی دی دته چې کتاب کې مشکل راشي نو دی دا شرم نه محسوسوي چې د خپلو طالبانو په وړاندې دی تپوس نه کوي دی د طالبانو وړاندې د کلاس نه ټلیفون وکړي وایي چې دې ځای کې بېزاري ور ختم او دې ځای کې مختصرمانی کې ور ختم نو زه ورته وایم ته عبارت ووایه نو دا عبارت ووایي نو زه ورته هغه نو دی وایي دا خو ډېر ښه ولګېده ما دا ښه ولګېده نو ما اوس داسې وکړه که دا طالبان د نورو مطمئن کول غواړي په دې تفصیل او دې تقریر باندې ورته وایي چې دا د امریکې نه تازه وحي راغله نو د امریکې دا نوم هسې خلکو باندې ښه لګي پته نشته چې ولې موت رستم جائے غافل اختتام زندگی علم ہوئی کہ موت کو سمجھائے غافل اختتام زندگی ہے یشام زندگی صبح دوام زندگی یار دا سڑے ڈیر عجیب سڑے ہوا کہ موت کو سمجھائے غافل اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی نمول سے اس سے بھی تھی تشریح نہ پوئے گی مجھے سوکا نمورتے پڑھنبے مصرہ کو پوئے گی ویغے بارے خب پوئے گا نمورتے دوئے مصرہ دا دیر آسانہ دا دا دیر آسانہ دا خدا لفظ زندگی دا دو کا دا سکا دا دو کا نو ہے یہ شام زندگی دا دے یو جن ما خام دے ما خام نور پریوزی ختم سی ہے یہ شام زندگی داد یو جون شام دے ما خام دے صبح دوام زندگی خود بل جون دا صبح دوام دے چا ختمی گی نا خالدن مخلدن فی الجنہ و خالدن مخلدن فی النار نو دا دیر حکیم سڑے ہو دا زمان دا جوی حضار دے جرمنی تا دلو سکورس دا پارا نو بیا چا واپس را غیر ما تے ویزو با جرمنی دا نو بیا جرمنی کی بسکو وینا چی جرمنی کی آغا زائے دے چې کوم ځای علما هغه د پی ایچ ڈی کله کوله پی ایچ ڈی چرته نه کړی جرمنی نه نو هغه کور هغه به تور یادگار محفوظ کړی دی نیشنل پوئټ آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان بورډ پہ لگیدل نیشنل پوئټ آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان او کوم سٹریٹ باندې چې دی نو د هغه سٹریٹ نامه ده علامہ اقبال سٹریٹ صحیح مونږ خو اصل کې د خپل مشرانو څخه قدر او قیمت دي مغرب کې دا خبره ده چې هغه یو سړی صاحب صلاحیت یې غیر بیا مني او مونږ کې صاحب صلاحیت چې په دې ډول په دې سره باندې خو خدای دې دې خو بس دا څه بلار بلار کی صحیح یو مولا صاحب خو تقریر وکړو نو چاہے تعریف وکړو د نور مولوی صاحبانو مې اسکي چاہے تعریف وکړو یاره دې مولوی صاحب خو تقریر وکړو نو بل مولوی صاحب باندې داغه دا تعریف خو نه لګېدو دا بیگا مانا کتاب وڑا ناغو ورکی دا کتاب خطا سر ہوگو دا کتاب خطا سر کور کے بھوت آگا تانا ہی نا بیگا وڑا ویزد دا اگد دا بیان ذکر کم چھو ستا دے کتاب نے کم ذکر ہے خطا تو دور عمر کی اس دنے پر نو اللہ موئی کہ موت کو سمجھائے غافل اختتام زندگی
هي نشامة زندگی صبح دوام زندگی الله فرمائے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات ما ذکر سو وقت کی 325 بال ان شاء الله جمع بين الصلاتين بكل جمع تاخير صحيح چه پزور او عصر کی جمع تاخير او چا مذهب دینا یو نه مذهب بنن جوړ کو ما یو ځای ذکر کوم دا کتاب حوالہ مې ورکول چې دا کتاب مې لیکل دي صحیح الفقه على المذاهب المسائل والدلائل الفقه على المذاهب المسائل والدلائل هو تجلد بوي صحیح نو یو مرګر نه تاسو کوي جی دا فقه على المذاهب دې کې تاسو یعنی څه ثابت کړی دي نما ورته ما لري سلورو اي مو مذهب باندې خبر کړی او پنځم مذهب مې په ثابت کړی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات سوچ دا الله لاره کې قتل شي هغه ته اموات او مړي مو وای بل احياء ولكن لا تشعرون ګور جگړه الله ختم کړی یو نفس سر ولكن لا تشعرون صحیح اس مونږه کوشش کو چې شعوري طور په دې باندې پوه شو الله وی ولکن لا تشعرون څنګه په شعوري پوه شي نو یو مولا وی دی ژوند دی او بل وی نه دی ژوند یو وی اوري او بل نه نو ما به تاسو ته درس کې او ځابه ته ویل سمې ما دا مسله داسې ده چې د بازي خلکو بازي مړي په بازي اوقات کې د بازي خلکو بازي خبرې اوري او د بازي خلکو بازي مړي په بازي اوقات کې د بازي خلکو بازي خبرې نه اوري دا ثابته یاد شو جګړه ختم شو ختم شو ختم شو ناظرانو عرض مې کو استاد خدمت کې چې ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله حضرت شاه صاحب رحمت الله عليه سيد الله شاه صاحب بخاري رحمه الله چا دې تاسو ته بیان کې شاه صاحب یې مرده ماري باتیں سنتے ہیں شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ خوڑے مزاحی سڑے ہو بڑے مزاح سر جواب ورکو بیٹا کچھ کام ہے ان سے ان سے کار دیرے ورسرہ میں نے حضرت مسئلہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں شاہ صاحب تے فوراں تپو سکوے ارکان دا مجھ سو دی نا خور دا سی گوری ویجی دا خورا تا پتہ نشتا نو یہ منز در بانے فرض دے ڈنبے دا آگے تا پوسو نا کوئی چا پا آگے پوشی نبیا با دی مسئلو تا جو حدیث کہا دی ماں بہت جنہ کل کرے دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یو بدو راغے یو عرابی راغے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے وے دا خود دور اڈیر شیو لگی دل مولانا سے بانی یو سو کالا مخ کے چھار ٹٹیک شیو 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 کرن نا پاس پتار کیوں چاہے دی اخبار کی اخبار کے پکچر را گلے ہو دا اسپتال ناغا اللہ دیتا سٹول بچ جاتی اور اللہ دے غلم صحت ور کی نو باہر تقدیر اگا ہارٹ پیشنٹ تھا آتا ہو بلا مشینوں لگے دلی ہو بلا دے سلوی اختارون دا سی ہو دا سی ہو دا سی ہو دا سی ہو دا سی لگے دلی گی نہیں لگے دلی بلا دیر لگے دلی نو ازار راگے دا مزوی ہے ماتے دا پکچر دے مولانا سے نو اگا چھ ماتا خونو دا سے مزا ہو گئے مولانا سے تنہا دیر خندل اگر وہ ازار تو دیر اللہ جی نئے ازار مات ہوئے بے مولانا سے انہیں خسن ٹرانسفارمر جو پڑے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلَحْيَاءٌ وَلَا كِلَّا تَشْعُرُونَ نو امام احمد بن محمد بن یعقوب بن مسکوے اغه وای چې د خلکو خدشه د مرګ متعلق چې بس خبره قط ختم شو که مرګ لا باندې نه ده ارزه ختم شو اغه وای مرګ سره اصل انسان چې دی چې عبارت ده د نفس ناطقنا اغه نه ختمي عبارت ده نه نفس ناطقنا ختمي البته کالب نه خدای اغه نفس ناطقه بهر راوځي اے امام احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن مسکوی وی چې دا باڈی ولی ضروری ده دا وی آلات دی دا عمل کولو لپاره لکه یو سړی د فن ماهر ترکانی ورزی
خو تر خز ولا پکار دا او سولے ور لا پکار دے او ار ولا پکار دا او پتہ نشته سو لا پکار دی او سو ولا پکار دی نو اس کدہ آلات ور سرئی نو دے بکار کئی کدہ آلات ور سرمی نو کار نشی کولے خوار چی رد مہارت دا فن دے آخو چرتا نہیں دے دلے کہتا لے مہارت خود سر دے نو اغوی چی دا آلات ولا ورک چی دے ور سر اکتسابو کی کنی اصل انسان خواہ نفس ناتے قلے چی کم دن ناس دے دوبار تقدیر دا یو خبر اغوی اغبان مرگ نرازی وی دیم خدشہ دادا چی او مرگ براشی مرگ براشی نو طول بری زر زشب نو اغبیا اغوی دا خواہ غیر سر تلل خبر آدھا چی جسد خاکی بری زر زشی نفس ناتے قلن ری زر زکی کاللہ ان کتاب الابرار لفیع اللیین اخو بیاع اللیین تل یا بس جین تل صحیح دیم خبر او دریم خبر احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن مسکوی وی چی دریم خبر آغا دا کئی چی وی مرگ براشی نطول خلق بدی دنیا کی اوز بنیم نا اقوی دا مسئلہ کو یواد اتنا سرا ندا ستانا مکیم بلا دیر خلق مرشوی جنو خلق دنیا کی دی وغیش نتا سرا سنیو معاملہ خونا دا دا دریم مسئلہ دا او غوی سلو رما خدشہ دا چی اونو دا بنگلہ میں جوڑا کرے دا او اونو دا دولت میں گٹر لے دے او دا جائداد میں جوڑ کرے دے او دا پلازہ میں جوڑا کرے دا نمال بشن او دا طول عرص و پاتی شی نو احمد ابن محمد ابن یعقوب ابن مسکوی وی نمال جوڑا ہو آسان کار دا دی غم نخوضی اس خلاص سو مس اس دن کے خلاص لے مکہ دا کار نو دا خدشہ بدر سر نی نو بھار تقدیر وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ اور رشاہ سے رحمت اللہ علیہ امام علی اللہ رحمہ اللہ اگر فرمائی چھے نفس ناتقا آج کل پر جسد خاکی کی بھی جسد خاکی اعمال کئی خو یا بد خو تاز خبر بانی زان پوئے ہوئی خو اعمال کئی یا بد نو کئی خوئی دا اللہ سنا ہو کئی یہ پواستہ دچا دا نفس ناتقا نو اغوی چھے دا عمل اوشی نو پرنٹی گی دا پا نفس ناتقا باندے دا دی انتباہ چرتا کی پا نفس ناتقا باندے اس چھے کلا دا نفس ناتقا مرک سرد دے بدن نا بہر راوزی اخپل پرنٹ ور سرائی سور سرائی اخپل او اغا فرمائی چھے مجازات دا قیامت یار سے چھے فقبر کے رازی دا نور سنو دی دا دا اغا پرنٹ دا اغی ریفلیکشن دے دا سے چھے دے دا اغی پرنٹ دا اغی ریفلیکشن او انعکاس دے چھے یا دا ناز و نعم پر شکل کے دے یا دا عذاب پر شکل کے دے نموتر امرو شاہ سے بخاری اغورتے کچھ کام ہے ان سے اغورتے ہیں نجی مسئلہ وی دمون زرکا وی پر ایک ہونے پوئے گئے بچے دن بیغی بانے زن پوئے گئے تانا بعد آگئی تپوس کی دانا سوک تپوس نہیں کہ قیامت پر روز بانے یا قبر کے جس تا ساکی دے وچے مڑی اوری او کنا ہوئی صحیح اغوی جی اسے دے مسئلہ تپوس کو نو شاہ سے رحمت اللہ علیہ ورتے 30 سال ہو گئے 30 سال ہو گئے 30 سال سے بدبخت ہندوستانیوں کو جو زندہ ہیں چلتے پھرتے ان کو سنا رہا ہوں وہ نہیں سنتے اور آپ کو فکر پڑی ہوئے مردوں کی زوید جواندو کا مغستن دئی ناوری تو آئی چھے مری ہو رہی اب بناوری گر سکالوں نے لگیا ہم دیتا خبر کم دئی ناوری ناظرزان وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ نہیں پہلو بہترین حیات بانی جوندگی خطاستے احساس نکی شعور نکی او شعور داد ادنا مرتبے فاندے چھے حیواناتو کیوں موجود دے کریش دے بکی حیوان نا اللہ تعالیٰ ہوئے دا ادنا درجے غفام امتاتا نہ حاصلی ذکر دا دا بیو بل عالم و دا بل دنیا اس دا ٹیلیفونان لگی دلی دا خو ٹیلیفون دے بظاہر یو دم رضی اللہ سم رضی بلکہ اس دا لاس نم وارش دا او دنیا جہان پا دے کے دن نپروت دے او دو چی رضی فن ماہر نہیں دیا تا رضی فن ماہر نہیں تا پا دی پوئی کی چی دا ٹول دنیا پا دی ٹیلیفون کے سنگ پراتا دا لکھ دور سر ذکر چی دا دا بلی دنیا خبر دی ماہری پوئی کی نو دا غد مڑی دا جون دا دا بلی دنیا خبر دا دے کے با خبر صادق دا وکی دے دے کے با خبر عقل ناغ بدور آگے نبی علیہ السلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئے
يا رسول الله علمني غرائب العلم. غرائب جمع دسر جزاك الله بغريبة. يا رسول الله علمني غرائب العلم. او دا الله پیغمبر دا علم سغری بمسائلات او اجنبی و مسائل څنګه مسائل اجنبی و جامعه نه بیانې داسې مسائل ورته وایي دغه بازی خلکو ته دا بیماری شي سوق بلګیای امام مادی راغ او رانغه تر اوسه پورې باور چې په انټرنیټ او کتل یو دوه امام مادی راغلی دي صحیح انور سرګون ته انتظار دی صحیح شو کوئی دجال اغال تحکارش اغال تحکارش سیو عذاب روان دے پا دیا تاسو ورطا سوشل میڈیا وائی دو ورطا گٹر میڈیا وائی دا گٹر میڈیا دا کنے دا دا دنیا گند بلا دروغ افترا کذب دا شیطے ڈک بات سو کوئی وی ٹیلیفون نمبر را کنے دکتا ہوں شیطان جیب کنے ساتھ اوس دا دنیا په داسې روخ روانه چې زما به ورته هم ضرورت پیدا شي ولې اوس خو چې حرمینو ته هم لاړ شي نو کم از کم ریاض الجنت دپاره به ځان په ټیلیفون باندې رجسټر کړي نه به ته پیغام درکوي چې فلانې ټایم کې ته راتلی شي صحیح نو ما یې کېدی شي اوس ورته هم محتاج شي خو دغه یو کار دپاره خدای مې د نورې نه ورته بچ ساتي ناجیزان عرض وکړو ستاسو خدمت کې یا بد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توئی یا رسول اللہ علمی غرائب العلم ما تسناشنا وجنبی مسئلے لعلم خایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتوئی چی حل غرفتا راس العلم دا علم سر یعنی اصل علم در سرشتا حقی پوشوئے قال الحمد لله ويقينا ده خدای ده پارا تعریف ده پاغی بانه پوه مدویم ورتو بی وی حل عرفت الله اللہ ده پی جندلے ده اخورت الحمد لله او پی جندلے میں ده مدویم تا پوسی تیو که وی حل عرفت الموت مرگ ده پی جندلے ده اغوی جی پی جندلے میں ده پی جندلے میں ده رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو سووے وی اعمل بهما ثم اتنی لارشا والپ معرفت دا خدای بانی عملو کا معرفت دا مل بانی عملو کا چه کل دا کورس دا ختم شنو بیا ما تراشنو بیا بغرائب دا علم در توخی اوز دا دا سه کورس دی چه عمر خضر در تمیلاو شی امنا دا خدای دا معرفت باب ختمی گی اونا دا مرد دا معرفت باب ختمی گی دا سه نبی علیہ السلام ورطا عجیب علاج خود وی اعمل بهما ثم اتنی د دې دوه تقاضي ډوم به پوره کړو بیا راشه بیا به نوې کورس ته شروع وکړو صحیح شو نو موږ په دغه مخ دی عزیزان ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون دې په یو ډېر عجیب او ناشنا حیات باندې ژوند خو تاسو ته شعور نه کیږي تاسو ته فهم او پوهه نه کیږي اور پسے فرمائی جو والا نبل وان لکم بشیء من الخوف اس دا مر گیا دا سے شعر ہے حتمی امر دے حتمی امر دے حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بستر مرگ باندھے سبحان بستر مرگ باندھے او بستر مرگ باندھے سنگ دمرے درد ہو لو دمرے وہلے ہو دمرے وہلے بجیل کی شاگردان غریبانان بلاڑ جیل دی دیوار سر بولاڑ سحر مانزه پسی حضرت امام مالک لبه صدا ورکولا د جیل خلوړ دور دیوالو نه نو دوی لیدو خو نه خو دیوال سره بهر بناس کو جړد به نشي الله ته زمون په استاد رحم کی یا الله زمون دی استاد باندې رحم کی حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه لا چې کله به دور نه خلاص کړ یو ترا आवाज به دي شاعران او دا شاګردانو بهر ووري او ور سره به دا ووري چې امام هر یو گزار سره وای چې الله اکبر دریم گزار وی الله اکبر دریم گزار وی الله اکبر شل کوڑے بے روزانہ ور کوڑے دے شاگردان و سره ملاقات کی اجازت د حکومت باندې جړل ورتا ورته تاسو ولې جړې یی چې تاسو دا تکلیف استاد دا تکلیف
حضرت امام رحمت الله علیه ورطوئی لقد اوزی رسول الله صلی الله علیه وسلم و اصحابه لدین اللہ عز وجل و لوجه اللہ عز وجل بے اکثر من حاصل بے خدا پیغمبر و دا غا اصحاب دے خدا خو اس ایزان دا اغیر چکم ایزان دی دین دے پرا تیرا کرے تے تصور اپنے بولے نا غیر ورطوئی چی شیخ دے جی تعالی گزار در کی داو تکلیف دے او قرآن کریم فرمائے وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي جداد انا لله وانا اليه راجعون كلمه استرجاع او خاصه توفد جل زما امت نور كرد دبل النبي بدين كده نو كي مصيبت بانبا انا لله وانا اليه راجعون او نبی علیہ السلام دا اغی دا پار استشهاد پیش کر چی دیا قوب علیہ السلام زامن دا ساران و پسرال و جاقو اباهم مشاء یبکون و جاقو اباهم پتیارہ کے رالر بس دا عشاء مؤول کئی سکی رالر پتیارہ ذکر دروغ و جڑاوی چی بابا پوی نشید دا خدا سو گپلا گوئی صحیح لیکن پرانا کہ وہ جڑا پتہ لگی جراتی یقینا جڑے کا سے گپ لگے ڈراما کے ددی وجہ تیاری تے سار شو وجاءوا اباهم عشاء ان يبكون دیت لا ترال دیشا تو وقت ما خام وقت تیار کرال جلائے کول وجاءوا اباهم عشاء ان يبكون قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وبه بابا منجلال انا ذهبنا نستبق نو د استباق معنا خو یو دا ده چې منډې مو والې یو بل سره مسابقه وکړه څه مو کوله مسابقه او دویم معنا په معنا د استیاد د ټیکنیکلي لغتن نه ټیکنیکي انداز سره چې انا ذهبنا نستادو مونږ لاړو ښکار مو کو کله سوې پسې منډه کله هلن پسې منډه کله بل زناور پسې منډه وترکنا یوسف عند متاعنا یوسف مو پرېښود بولو سپلو سادر او جامو سره اضافي سامان سره پاکله الزیب یو شرمخ راغی او دی وخوړو شرمخ راغی نو جوړا هم ډرامه وه دا خبره هم ډرامه وه دا خبره هم ډرامه نو سړی چې دروغ وایي نو دې دروغو سره خدشه په ذهن کې وي چې دا خو به ډسکلوز کېږي ښکاره کېږي به ډسکلوز کېږي نو مونږ ورته وو پریکاشن څه ورته احتیاطی تدبیر د مخ کې نه نو ځکه ورته وې چې وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وی بابا مون ته پته را چې ته په مونږ باندې اعتبار کوونکی نه چې ګنې مونږ رښتیا وایو وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين اگر که مونږ رښتیا وایو اگر که مونږ نه دی اگر نه پته ولګی چې رښتیا نه وایي وجاءوا اباهم عشاء يبكون قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب يوسف عليه السلام قميص زان سراد چرته سے چیلے یا سوا یا سو شے لال کرو داغے پوینا کی لڑا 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 نو اس کا دے چاہ قمیس پدا سے نا خو بڑھ لے بڑھ رہے تو ورکی میں بڑھ دا خود دل چیلی بھی ندا دا انسان ندا اگو وقت ہو لے بڑھ لینا ہوا اگو وقت وجاؤو علا قمیس ہے بدم کذب قمیس و تولان لکو وی بابا تا ہے قمیس دے خو خطا د دروژن سره چې درو وای دروژن قوت نه وای د پیغمبر زامن دی علیه الصلاۃ والسلام اوس چې سره درو وای
نو ردنا خبر خپل میس کې خطا کیږي را خطا کیږي صحیح اردو کوئی جھوٹ کے پر نہیں ہوتے پر نہیں ہوتے یا پاؤں نہیں ہوتے جو کہ پاؤں نہیں ہوتے ہاں چر دروخ بھی نہیں یعنی دا دی بنیاد شئی وجاؤ علا قمیسے بدم القذب نو اس قمیسے رالو تمہیں نو پلڑلے دے وہ تار کی یوں نہیں ہوتے تار کی یوں نہیں ہوتے یعقوب علیہ السلام چی قمیس دا سے ہو کر دستاس رو پوئی دے پارا وام نو یعقوب علیہ السلام زبان حال سرا ورد داوی دا کم دین پی جدی کڑی و دی شرمخ سکر دا خودیر اقل من شرمخو چیلن بے دی یوسف نا کمیسو استو بیا داغی نا بادو خوڑا رو میتے کمیسو استو سکر تا سی سالم راڑا وجاؤ علا کمیس بدم القذب نو یعقوب علیہ السلام بدے تکلیف دانوے جن اللہ و انا الیہ راجعون زکا دا توفا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمخب الامت سرنوا نو سے ہوئے قال بل سولت لکم انفسکم امرا یعقوب علیہ السلام والتوے سولتو مند زینت قال بل سولت لكم انفسكم امرا ويستاسو زانونو تاستيو كار خيستكڑو نو امك قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل فامري صبر جميل جملة اسمية ده مقدر بورت رو باسي جي فامري صبر جميل زماكار ده صبر جميل صبر جمیل چاہتا ہوئے کم چی جمیل کا کری صبر جمیل چاہتا ہوئے لا جزع فیه ولا فضع لا ورطولی گئی مساسانا شو فصبر جمیل وهو ما لا جزع فیه ولا فضع چاہے کہ شکوی شکایات نہیں رولے اور چھنی وال پکے فصبر جمیل خوئنا للہ ورسن نوا نو یعقوب علیہ السلام ہوئے کہ واللہ المستعان علا ما تسکون داغا کلمو چی یعقوب علیہ السلام نبی علیہ السلام دے ذکر ہوگا چی گور یعقوب علیہ السلام واللہ المستعان علامات خا کلمہ دا خود دا سے حدیعہ و دا سے تخفر لکا انہا للہ نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسِمْ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ تاسبان ابتلا بکوم تاسبان امتحان و آزمیخ بکوم ولنبلونکم بشیئن من الخوف شیئن کے تنوین دے تنکیر دے اور تنکیر سر پارا دے تقلیل دے پارا دے بشیئن قلیل من الخوف ولنبلونکم بشیئن تدلاور کرامت دے تدلاور کرامت دے ولنبلونکم بشيء قليل من الخوف ديرا يرنا ديرا ينزل بدي بلان دي وزي ديرا مدر باندر اوسطا لا لو بولي ولا نبلونكم بشيء قليل من الخوف يقول لك بولي يرى مدر باندر اولا ابتلاء ده بار ساسو مول من مقصد مدي آزمائش من مقصد دي الله سوي آزمائش من مقصد دي من مقصدي وغطا يرى مدر باندر اولا بلدقة سكولا لولا بلان ساوزي ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع سلگا غند لوگ بدر باند راول تیرن کی واخ لوگ نہ مرسی میں ابتلاء بھی اسی تمڑی بس ابتلاء کے ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال ساس مال کے نقص براولم تاوان بدر کو سب کو اندر تاوان رو ټول پتی بم په جیون د کړی خرسي خرسي منه ولا نبل ونکم عجیب جذباتی قوم یو عجیب جذباتی قوم یو ولا نبل ونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس بدن کې بد نقص در کوم بیماری بدر باندې راوړم والثمرات نقص در کوم عام مفسری وی ثمرات دی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی ثمرات الفؤاد دی اولاد باندې بڑے تکلیف راولم
یا با اولاد در ناخلم سمرات الفواد تشیدی دزرن ایو دا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ خوست بسکے ولیکن علیکم ان تصبروا غلط مقدر دے ولیکن علیکم ان تصبروا کدا در اونیستر ور پسید اولا خبر لگی نا صحیح ارتباط تپاردہ لازم دے ولیکن علیکم ان تصبروا وَبَتَاسُ لَازِمْ دِچِ سَبَرُوْكَئِ نوصر پسیو لگے وَبَشِّرِ السَّابِرِينَ سَبَرْ كَوْنْكُ لَبَشَارَتْ وَرْكَ دِلَ زِيْرِ وَرْكَ اس سبر كون کی سوپی نو دعوی خوب لاری خلق کئی نا الَّذِينَ اِذَا صَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ دعاغ خلق دے جدئی تکل مصیبت قرسی قالو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ نُدَيْوَي چِيَقِينًا مُنْغَدْ أَلَّا او يَقِينًا مُنْغَدِ أَلَّا تَوَاپَسْتُنْ كِي اُسْتَنَنَّ دَ عَقِدَ بَرَابَرْ كَچِ زُوم سَرْ تَرْخُو او زما چِ سدی دا هم ٹول دا اللہ تاو ٹول اللہ نوس آغا اللہ چِ دا غَخْبَلْ مِلْكِيَتْ تَانَ وَاپَسْ أَخْلِ كذا وقبل شيء واغصدنا الذين إذا صابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ندعو إنا لله وإنا إليه راجعون يقينا مونغا طول أو زمونغا طول مونغا طول أو زمونغا طول يعني سجن إنا لله مونغا الله وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ او مُنْتَغِ اللَّهَ تَوَاپَسْ اِدُونَ كِيُو نو اللہ وہ ایک چاہ دا عقیدہ برابر کرا چاہ دا عقیدہ برابر کرا نو ریوارڈ دا تخیم صدر تخیم ریوارڈ دا تخیم اُلَائِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَبِّهِمْ دا آغا خلق دے علیہم صلوات من ربیم چے پدیبان صلوات دے ددوید پروردگار طرفنا ددوید پروردگار طرفنا اولائک علیہم صلوات من ربیم دا آغا خلق دے چے پدوید صلوات دے ددوید پروردگار طرفنا ورحمہ اپدیبان رحمت دے ددوید پروردگار طرفنا سورہ احزاب کے اللہ تعالیٰ دلبی علیہ السلام پہ حوالہ فرمائی کہ ان اللہ و ملائکتہ یسلون عدن نبی یقیناً اللہ تعالیٰ اور دفرشتے سولات و ایپا نبی باندے چلتوئی دقا اللہ دقا حل کو باندے سولات دی التوئی دقا اللہ اور فرشتے سولات و ایپا نبی باندے اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِ یہ اپنے ذہے فرمائی کہ هُوَ الَّذِي يُصَلِّ عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ دَغَى اللَّهَ تَعَلَىٰ غَزَاد دے يُصَلِّ عَلَيْكُمْ چِ صَلَاتْ وَإِتَاسُ بَانْدِ وَمَلَائِكَتُ وَرِدَ مَلَائِكِمْ صَلَاتْ وَإِتَاسُ بَانْدِ صلات حاصل سر یا مراد او معنی سر لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ یعنی دا سے نا کہ اللہ تعالیٰ وہی کہ اللہ مصلی علی دکتوزی اور رحمہ کہ اللہ مصلی علی مولی سعید لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ اللہ تعالیٰ دا غفر اشتے تاسبان صلات وی یعنی رحم کئی در باندے سکی در باندے رحم کئی در باندے نوس ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اور پسی اللہ سوئے یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو صلو علیہ صلات وائے دباندے وسلمو لفظی ترجمہ ہے کچھا اکڑا اندھو بلو روپائے وسلمو تسلیم وائے جزاک اللہ وسلمو تالیو بل سندم در کون یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو صلو علیہ صلات وائے رسول پاک باندے وسلمو تسلیما وحفظوہو حفاظتا کاملا وسلمو تسلیما اردے پیغمبر کامل حفاظت کوئی سلم حاضر شیئ سمانا شیئ محفوظ کا
صحیح او تسلیمان مفعول مطلق سے فائدہ کئی تاکید نہ کمال وسلموا تسلیما کاملا دے محفوظ کئی یعنی چرے دے عزت باندے حرف رانشی چرے دے عزت باندے او دا یو دا یو شی چرے دے باندے دیر مطمئن کہ یو سرے بلکہ زمان بدا عملی خودی پیغمبر متعلق سو خبر کئی تو اور لگی صحیح بے عمل مسلمان اگر اختر شیرانی سو اختر شیرانی مشہور شاعر مشہور ادیب دے پروفیسر دے صحیح نو خمیزاجی داو دے شاعرانو کی اکثر دے استقبار ڈیری کنی پکی دے زان پشان اور دے دنیا کی بل سکنخ گاری زان پشان نسخو پکی پر اشتیا داسی او سو یو شاعر ناغوی خلق ویچی رحمان بابا دیوان لکلے یا غزل لکلے دے انو یہ مام لکلے دے رحمان بابا پشان لکلے دے ناغوی ورتے سنگ دی لکلی دی وی رحمان بابا وی چی سر زما سامان زما او زار شتر جانان زما او زار شتر جانان زما او سر زما سامان زما نو ورتے وی تاست لکلی دی وی مالک لے چی چرگی دی چرگان زما او گردی پور دیران زما او گردی کوٹے ران زما او چرگی بی چرگان زما معزیزانو عرض میں کو استاس خدمت کی چے اختر شیرانی ناغتا چب تاریخ کے بڑے ورطان سو خول او بے پنجاب زڑی انویسٹی چیز نو دیس رفات ہے او چائے خانہ وا ناغی کے بعد اٹول ادیبان کے ناستر اختر شیرانی ہم ناستو سیلانے او مشروب مغرب و تم مخیط پروتو مشروب مشرق ناخو روح افزا دے مشروب مغرب مشروب مغرب پر تپروتو عدد دی گوٹ کو او خپل ترنگ کیو سکیو نسلوانٹان بور سر را لکی بناستل ور سر پروفیسر ہے مود دقا عدبی خبری بیش در سکول نو سائی چی پوشو دے خو ترنگ کے دے راشن نے بیا تپوس کا نو چارے تپوسو کو وی شیرانی صاحب وی ہاں وہ اپنے فکر اور فلسفے کے اعتبار سے کارل مارکس سے متعلق کیا خیال ہے کہ اچھا معاشی فلسفہ دیا ہے کارل مارکس کے متعلق کیا خیال ہے اچھا معاشی فلسفہ دیا ہے وہ کوشش کی ہے اس صفر کے ذرہ ورک سیکڑی دی کوشش کی ہے نچا دے بل تبوسوں کو ورتے ہوئے یہ شیکسپیئر جی اچھے شاعر ہیں شیکسپیئر اچھے شاعر وہ اس کی انگریزی زبان اچھی بیا اس سفر کی ضرب ورک صحیح نو بیا کسی ابل تپوس کا ابل نو یہ سٹوڈنٹ پزین کی دار آغل چو سرا ازدنی بل تپوس کو میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی کیسے بندے تھے بس در ستر کی سریش ستر کی رووتی گاس گلاس واغفتا تندی لے والا اخلاص کے بدبخت کہی کہ ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن بے غیرت بالکل نہیں ہے وی آپ نے اس گندے مجلس میں ایسی ہستی کا نام لیا تمہیں شرم نہیں آتی نماؤ وی میں کہ مسلمان دیروں بھی خون دی دا اللہ تعالیٰ کمال کرے دے اللہ خود رول کامل نے کمال کہی خدا عجیبہ کمال کرے دے کہ پھر پیغمبر سڑی تو اور لگی کہ نہ لگی ورطا ذکر قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فرمائی کہ وَقْتُبْ لَنَا فِي عَزِ دُنْيَا حَسَنَا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَا اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ قَالَ عَذَابِ عُصِيبُ بِهِ مَنْ عَشَاءُ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ اس آیت پر بسی کہ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْأُمِّيَّ الَّذِي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ وَيَذَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَادَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِ زبان بسید اللہ و بسیدی کہ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ جدی پیغمبر پہ حوالا لنبنے ذمہ داری استاد چی ایمان با پہ لرے
والذين آمنوا به تعذير فمانا ده عظموا والذين آمنوا به وعظموا مولي عباد الله خوشتا قلشتا لا ندل آغالي اوش جو ورطا هم عربي تفسير دل ازر برابر كي دا چسا ورطا هم دا عربي تفسير كي لکلی جي والذين آمنوا به وعظموه عظروه عظموا والذين آمنوا به آكسان جبدي ايمان راوڑ دے وحزروه او دد تازين کرے دا طول عالم نے دے معظم گنل دے معظم پیش پی ایمان راوڑ دے ورپسی ونصروه دیکھ مونگ لگ کمزوری ہو تنصروه فزاد دا نبی بانے چن اسرت دے آگے کی ٹک تاکی ہو وہ دا دن پا حوالا بانے اسرت ہے کہ کمزوری کمزوری نہیں یہ ضعف دے والذين آمنوا به وعزروه ونصروه جدد دين امداد کرده واتبعوا النور افضل الى نور الكمزوري واتبعوا النور الذي انزل معه او اتباع کرده تیروی کرده دا آغا نور جد سرنازل شر قرآن کریم جد اتباع کی کمزوری اولئك هم المفلحون تا کامیاب خلق دے نوسماوے چھے عزرو درے تعظیم پاوالا مسلمان تا اور لگی لگی کہنا عزیزان نام لکھو چھے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے اللذین ایسا صحابت ہم مصیبہ اولائے کعدیم صلوات من ربیم ورحمہ نن اللہ و ملائکتو صلون علم دے یقیناً اللہ داغ فرشتے پیغمبر بان صلات ہوئی يا أيها الذين آمنوا وإيمان والو صلوا عليه دبان الصلاة أو درود وائد صحابه تبوزوا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسلموا تسليم وبلا معنى السلام ورتك السلام عليك يا رسول الله يو معنى خما تستوران ده اقرأ أغد لغت تقاضى ده أرسل تقاضى ده أغد لغت تقاضى ده أو ديما معنى چكما ده استلاع ده غرف تقاضى ده نو پا استلاع وپا غرف كيو صحابه سوئي ورتا السلام عليكم وَسَلِّمُوا تَسْلِيمَاتَ تَسْلَامْ كَوَئِ فَلْتِ بُورِرَ فَرْمَائِ چِ عجیبہ خبر ہوا چِ پلار بنو روانو مون پا پیغمبر علیہ السلام چرتا سلام کی روان دشی وی نیو مون با ارادہ کولو چی نبی علیہ السلام را روان دے سلام ورطا حکم دلچی مون بزان جوڑو نبی علیہ السلام بلدن اسلام علیکی آبا ہو رہ رہا صحیح او مونگا چی پلار روان جو نمونگا دی انتظار کیو چی سورا خلق بسلام قیرہ سلام علیکم مولی صرف سلام علیکم تعالی سلام نہ درسی تو ہے کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ابدو بالسلام سلام کی ابتداء کرو سکوے او زمان اور عمل نہیں تے کچھ شوکر تر ملائی گن سے سلام کی ابتداء کو وہ ہم تیرا نہ پیڑوان دی نشی دے رانا تاکہ اڑان دی نشی خیر کے کوشش کو بچے اڑان دی نشی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے خطر آ گئے قد کلیم مسلمہ الکذاب دا خط مضمون دا دے چی من مسلمت رسول اللہ الہ محمد رسول اللہ دا خط دے مسلمن چی دا اللہ رسول دے محمد چی دا اللہ رسول دے صل اللہ میں دا سینا تا جو استری شوئے تا استری شوئے زماؤ گورے مرسطنے نرادہ نشتا تا استری شوئیم نو من مسلمت رسول اللہ الہ محمد رسول اللہ دادا مسلمت طرف میں چدا اللہ رسول دے محمد چدا اللہ رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم و اما بعد فإن اللہ جعل الارض بینی و بین قریش فنصف لی و نصف لہم وی اللہ دازمکا زماد پارا دا قریش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریشی دیو جی دا قریش ذکر رکھ دیو جی ذکر چی آغا دا دا فرد مقام نگرن دا قبیلی مقام نگرن زن سر بنو حیفو درو لی خود دا زن دا پارا خبیص بیاوی قسم بینی دا اونی چی قسم بین بنی حنیف و بین قریش ان اللہ قسم بین ان اللہ قسم الارض بینی و بین قریش نصفین اللہ دنیا اگنی مکلی دا نیمے مال را کری دی رہ برو رہنما و بادشاہ بزین او نیمے قریش نور کری تبی را برو رہنما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخطر آ رہے
ناغه کاتب راغست ویراشه جواب ورته بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله الى مسلمة الكذاب ودا خد محمد رسول الله طرفنا مسلمة روجنتا مسلمة كذاب او بي ورپسی سووی واما بعد فان الارض لله يورثها من يشاء والعاقبه للمتقين کمالی پیغمبر وے فان الارض لله بزمت طول الله يورثها من يشاء اغچا دے ورتن چ دے روانی والعاقبه للمتقين او بهترین انجام صرف متقیان دے پار دے ورنده گویا یو تر تر ورکه استا خو بندا جڑا مرکی والعاقبة للمتقين إن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين ناخت نبي عليه السلام واورث أو أو وايرو صحابة ناستي نو ويدا بسوكي وسي مسلمة لا دبوي سوكي وسي مسلمة لا نو سخت ولا خص مشكل كارن ده هو بكم خد كتير بدم رلوي باتشيات اللي كله شيء لا مسلمة كذاب اگر ته وو اور لگی دی لفظ سره صحیح نس ویدا وسو کی اوس یو صحابی نا سره خدای فقیر سره دی د مدینه منورې بازار کې به په ټوکره کې کجر ګرځولې به خاص وې اواز به لګو کجر به ګرځولې مدینه منورې په کوسو کې آ به خرڅولې او به خرڅولې نو که تاسو ټوک منظر راغله کوسو کې ګرځېدل نو بس د منظر ښه منظر راغله دا خبره په مس کې راغله ناغه ټوک او خله کې یو کډیرو هغه چپلا ځکه غریب وکړو هغه چپلا نوح جنبی علیہ السلام یې څوک به یو سی ناغه دا ټوک یان او چې انا و نا کډیر هغه دا ټوک دبر جذبی او دوست سره و چې کډیر د خله راو هغه دا ټوک نو صحابه ورته وې ته مهال لک په آرام باندې بده ویلو دا کډیر بده یا رايسته و د خله نه یا بده تیر کړی و یا بل راستیو یا بل تیرا کړی دا دومره وجلت نو دی فقیر صحابی ورته وی ولو سبقنی احد که پدی ذمہ دار ہے کہ مان چوڑان دے ٹوپ والے نے خود سعادت نہ محروم ایدم نا وی ورته وی اتعرف عاقبت هذا دا خط یو سے انجام باندې خبر ہے عاقبت باندې خبر ہے چې دا خط انجام سره چل تلاڑ شي اخو ظالم بادشاہ دے صحیح ندی غریب صحابی ورتے ولذا وثبت ولذا وهكذا وثبت وی دی د پاره هم ټوپ وو چې دغه انجام نه خبره چې دوی ما سره سکے ولذا وثبت روان شو یمامې تور سید چې مهم دې تراغه د محل دربان ولا وی اريد ملکتم استاسو بادشاہ لراغلے نو هغه ورته ما ذا تورید عن غواړي دسه نو ده ورته د زمونږ پیغمبر ته خط لیکلو داغي جواب مې راوړی دی نو د مسلمه ټول خلق دی خط د خبرو لہذا تر کاوټ پیدا کول نو بس سړی نیغ بوت مسلمه نه نو چې موید نو ور لے ورک وی خود ها فانها من حب رسول الله صلى الله عليه وسلم ودا واخلا جواب لما كتبت داستا دا خط جواب چتا زما محبوب محمد رسول الله تليك له احد ګلاو کنه پویدا کو تعلیم یافته سړیو خو د پروتوکول تقاضا دای چې سیکټری راو غاړي لوی خلک سکے نه په خپل خط لیکیو نه په خپل خط لولي په چایل ولي په سیکټری باندې سیکٹ فدا به ترجمانی هی بل ترجمانی نے سیکٹری را اوست وی دا خط اغه نو بسم الله الرحمن الرحیم من محمد رسول الله الى او سیکٹری ته پته دا خود غوی زیه دی او کما دا لفظ نه ډم به خو مارا کی دي چې ته شرمېږم نه ماته مقدس لفظ وای ورته ویلې واضح نه دی وی وی کن نو دې او وی من محمد رسول الله الى وی
ومن محمد رسول الله الى مسيلمه الكذاب مسيلمه راتوك او يدعوني كذابا من هذا مات كذاب السوق علي بن زيد رضي الله تعالى عنه اغه ورته په دې کې ته غوسه کېږي ولې تا ته ستا حقیقت ښکارا کړ وی اظهر عليك حقیقت زما دې پیغمبر تا ته ستا حقیقت ښکارا کړی چې په حقیقت کې څه سید غلو بوجای صحیح اغه دنه غلې در ښکارا کړی ناره تکبیر من محمد رسول الله الى مسيلمة الكذاب ما بعد فإن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين وسط رباسد أو توري رابا وسط حبيب بن زيد يو لاسي وو لاسي لان دي بريوت حبيب بن زيد نو أفقل بل لاسي وطوران دي أغي أمتي وو أغي ورده تحوك يعني شاتو غور شاتو قتل رينجرز پولیس آرمی ٹرپل ون کمانڈو سٹانٹو الارم حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مائی باج اوپر ایدائیو مائی سبری کئی مائی باری حبیب بن زید دی فقیر صحابی ورطا یا صفیحون انتا تو خوفنا للموت تو خرج رئے ہم دو مرنے یا رئے صفیحون انتا تو خوفنا للموت تو خرج رئے ہم دو مرنے یا رئے ويقول العظماء بخدا قسم ذوي روضا نتسار منذكم نزو دعاكم جل ومرزقني شهادة في سبيلك خدا ما لو يقبل ذلك شهادت راك نوب سلمة قذاب بسط ولا گزاروك حي بن زيد پريوت رسول پاک صلى الله عليه وسلم تعالى دا منظر خود پیغمبر علیہ السلام شترگو کہ او خیر علی وی قتل حبیبی نامخوی حبیب وقت نبی علیہ السلام نسبتو کہ وی قتل حبیبی فرحمه الله في دي ظالم زمان محبوب قتلك حبيب بن زيد رضي الله تعالى مقصد ما داو چه پیغمبر مقام ده مرتبة ده عظمت ده زمان ايماني وظيفة ده وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين سنتو كي مختصر مختصر كي رجل چه